أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أول وار خو زه له ټولو زخه مخته د درازین دی ټي وي شکریا ادا کوم سی پر یو اهم او پر یو سرلوړې مسله سی د ټول پاکستان او د ټول پښتون قام سر په جګ دی په هغه معامله کې سی کومه دای مال راغی زه د ډېره ډېره شکریا ادا کوم. نو مرګرو له ټولو زخه مخته په سوشل میډیا باندې تاسو ته شپته ده سی په عرب اماراتو کښې د بارانۍ یو سپیل راغلی و سی هغه ډېر سخت و تقریبا تر 48 ګنټو پورې و سی هر طرف ته به د کتل هغه خواته به سیلاب و. سوشل میډیا باندې له څو ورځو زخه دا ویډیو زما تر نظر تېرېدله خو فلیاز لیا انسان دی سوچ یې نه وي لیا پزنونه سی کومه د نن سبا نوجوانان دي زموږ آبادي ده زیاته. نو بیا بچی ما ته وویلې بابا ته سی کومه د په سوشل میډیا باندې تا دا ویډیو لیدلې ده. نو ما ورته وویل کومه ویډیو؟ بیا ده را ښکاره کولې ده ویډیو ماله دا ما لیدلې ده. بیا ده راته وویل چې دا خو زموږ د درازین دی دا کس. ما ورته وویل د چا زوی دی؟ ده راته وویل دا خو د شادي خان زوی دی. ما ورته بیا را ښکاره کړه. نو ما ته دا وختونه مو داسې سره جیژن هم نه سپه سی کومه د خوند یې راکړ. خدای پاکه موږ دورې غریب خلک درازین ده او دورې بهادر کار کوان یو کیلومیټر په اوبو کې تلن او جلکۍ ریسکیو کوان. نو بیا ما ته ډېره زیاته مزه راکړه. نو په لحاظ بیا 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 ما کتله. نو بیا دا زړه زور راکړ چې زه اوس بحیثیت یو ذمهوار کس زه د ځان له خوا څخه څه امداد ورسره وکړم. په لحاظ اوس د ده پلار سره د ده له کورنۍ د 10,000 امداد ورسره کوم نقد به ورکوم. دا زما خپل زړه راته وایي دا زما خپل جذبات دي او په دغه نم نه اپیل زه سی کومه ده له صدر پاکستان جناب له آصف علي زرداري زاخه له شهباز شریف زاخه له کی پی کی له وزیر اعلی علي امین زاخه له ګورنر زاخه دا اپیل کوم چې موږ ډېر غریب خلک یو د درازین دیوال شیرانی. نو په لحاظ له دغه سړي سره ده خامخا څه امداد وکړي سي په کوم هم شکل کې چای هغه د چی په پیاله باندې ویم سي د خپلارې حوصله ځایي وسي.